اسلام علیکم زه سلطان محمد سروارم په موخره دي ازادي رادیو دغه سیمایزو او نړيوالو خبرونو ته پاکستان وایپ پا و وزیرستان کې نوې او بریدو نو شپږ او یا وسلوال مخالفین وژليدي د پاکستان اردو ویل د شمالي وزیرستان په د تخیلوباندی پرونی بمبارد کې د وسلوال مخالفینو شپږ پنازایونه په نخښول چارواکو ویل چې په دغه برید کې یو شمیر بهراني جنگالي هم وژل شوې او یو سلاکوټ او په وسلو او مهماتوبار وو موټر لمنځه وړل شوی د پاکستان اردو و میاشته پخوا وزیرستان کې په وسلوالو طالبانو او نورو جنگی لوخ په بریدو نه پیل کړي دي د پاکستان اردو وای په دغه بریدو نو کیات څه د پاسا یو زره 800 یغیان وژلی خو دغه ادعا د مستقلو منابع او لخوا ځکه نشي تایید دی, تا دی, دی چې قبایلی سیمو ته د خبريالانو ورته ګراندي د سوریې په کوبانی خار کې لڅو میاشتو جګړې ورسته وضعیت مخ په آرامي دوډي کوردی جنګیالو د نړیوال ائتلاف په هوایی ملاتړ د اسلامي دولت دلی جنګیلی له دغه خار لری کړی د بشري حقوقو د سارن یو سازمان وای کوردی جنګیالو کوبانی خار بشپړ بیرتنولې دی د تیرو څلور میاشتو جګړې او بمباردمن د ترکیه پلو ته نږدې دغه دل خار ته تا سخت توانونه را رسولی دی خلک او کوردی جنګیلی او سپ اسلامي دولت دلی خپل برای لمانځي خو ویل کیږي چې خار ته نږدې سیمو کې لاهم جګړه روانه ده د سوریې یو نیم میلیون کډوال په ترکیه کې اوسي او په کوزوفو کې د پولیسو او زرګونو مظاهره چانو د پرونی نخټه پترڅ کې لزګونه کسان ټپیانځول مظاهره چانو غوښتل هغه یو سربي وزیر چې البانیانو تیس پکاوي کړی ل دندل لري کړایسي د کوزوفو اکثر خلک په خټه البانیان دي پولیسو د پلازمې نه پرشتینا په منسکې دیوی حکومتي وداني مخته په مظاهره چانو چې د کانو گزارونه کول اوخه کې بیون کې غازو چلاوه چارواکو ویل چې د 500 پولیسانو په شمول لک تر لګه اتیا کس ټپیان او شو خو یو نیم څلور ونیول سول درنولی دونکو د دوغ خبرونو نورو مهمو ریپورتونو او مرکولو لپاره د موږ پتامه هیروي ازادي رادیو دات کام مننه ابادو سي ازادي رادیو ازادي رادیو ار سهار لو وبجو ټول اورسترو وبجو په منځني صفه 289 او اف ام سلاشر اپینز